Health Inspection Monitoring Unit, the Shabqadar Tahsil Headquarter Hospital, Nagahani Daura Kari. The Daure Pamahal Monitoring Unit, the Hospital Mukhtalif Shubi Ukatali, or the Hospital Pa Intizamatui, the Adam Itminan Izhar Ukru. Yara Mutmaina of Bazada Sabil Tazuki Masail studied there Ziat Mutmaina Honema. Wajada Chidel to the Bijle de Ragata Masala Karashan. I saw a solid and no Zino Pelata Pathology Flane, Melabex. پورا دغه سره نشی کېده الټرا ساوند نشی کېده ای سی جی نشی کېده نو سټرلایزیشن مکمل نشی کېده نو زره خبره ده کې خو سړی مطمئنه کېدل خو ګران خبره ده د هیلث انسپیکشن مانیټرینګ یونټ ډایریکټر ډاکټر شہزاد پیسل هسپتال کې د شپږویشت غیر حاضر ملازمینو په ضد هم د کاروایی فیصله وکړه او ویل چې هسپتال کې وسایل په ځای کولو کې به هم دوی خپل کردار لوبوي دغه غالباً 26 کسان دي چې د کې میل فیمل دوان دي نو اوس خو چې ماته علم نشته چې دا څوک دي خو ماته لیست ځان سره وړم او دا به موږ چې ته ډي ایچ او صاحب سره او ډي جی صاحب سره که فرض کې د دي ډیوټیانه په ډیسټریکټ کې دننه دا کیږي اکثر بازو کا دغه نیډ بیس باندې وي نیډ بیس باندې کوي خو که داسې نه وي او دا کسان غیب وی ډیوټیان نه غیب نو ایمیډیټلی موږ به د دې سالریز به بند کړی شي ان شاء الله تعالی او که دغه نو ډیچو صاحب سره به ډیسکس کو کم سټاف داسې چلته دغه نور یوټیلیټی نشته دی یا کم دنو کو واپس دلته ډیپل خاص طور باندې ډاکټر زموږ کوشش کوي چې دې ته واپس چې کم ډیمانډ دی کړی دی هغه جایز ډیمانډ دی چې کم پوره کېدل پکار دی او فورن پوره کېدل پکار دی هغه به ان شاء الله تعالی موږ ډی جی صاحب سره ډیچو صاحب سره سیکرٹری صاحب سره منسٹر صاحب سره چا سره هر سات باندې بغا اغه مونږ رسو دا زمون کار دی دا شبقدر تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کی مانیٹرنگ یونٹ عملی تہم ہدایات ورکل چې د ہسپتال انتظامات تی زر تر زر د اولس د علاج و مالجی قابل جوړ کړی شي مانیٹرنگ یونٹ ڈاکٹرانو په شمول ټول عملی تا دا هم ہدایات وکړل چې ہسپتال کی دی دوی خپلی ڈیوٹیانی یقینی جوړ کړی گنی د دوی په ضد به سخته کاروایی کولی شي احمد علی خان خیبر نیوز شبقدر